أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أشرف أمتي حملة القرآن صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لفظوں کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سفر ہے اجالے خرید لو لفظوں کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سفر ہے اجالے خرید لو اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام میری زبان کے واسطے تالے خرید لو اور یہ سچ ہے کہ خطرہ اغیار بہت ہے یہ سچ ہے کہ خطرہ اغیار بہت ہے پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ آل بیت سے پیار بہت ہے پنیت عبادت درود شریف ڈلوائے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید واجب الاحترام ارباب خاص و عام علماء کرام مشائخ عظام سکول کالج پروفیسرز ٹیچرز سٹوڈنٹس اساتذہ کرام گر چاپی را کورونو کوئی دا کورونو پچار دیوارے کی با حیا با وفا پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام مستورات فاضلات معلمات طالبات بنات بالخصوص میں زبان مکرم ذی قدر ذی وقار جناب قاری سیاب صاحب دامت برکاتہم لائق صد احترام میں زبان مکرم جناب مولانا فیاض حنفی صاحب اور مہمان گرامی دتی مجلس روح روا خلیفہ مجاز پیر طریقت رہبر شریعت پیر عزیز الرحمن ہزاری صاحب رحمہ اللہ ممتاز عالم دین ترجمان دیوبند حضرت اقدس حضرت مولانا پیر فیاض الکریم صاحب دامت برکاتہم و دامت فیوزاتہم و دامت حیاتہم دیگر مقتدر علماء کرام طلباء عزام سرکاری اہلکار اور انتہائی سوات تانچم غیور عزت مند و مسلمانانو ختم القرآن مناسبت سرا مختصر خو انشاء اللہ پر اثر چند گزارشات بائی روڈ نہ بائی ایئر ستاو دٹول مخی تا کے خودل غوالم آخیر مخ کی دٹول توجہ غوالما سغوالما توجہ ہوا ہے سغوالما توجہ لگزما سٹائل کی ہوا ہے سغوالما توجہ لگزا چاہدہ کست ہوا ہے سغوالما توجہ اے دس خلق پتے دردی وی سردار حق کانی وی چھ توجہ میں دا توجہ ویل شرک ندی بدت ندی گالی نہیں ہے گلوج نہیں ہے کنزل ندی چھ پتا بدل کی دا خیرن بچیا خدا ہر چا خپل تک ایک کلامی تا سدا علماء گورے سیاسی زعماء گورے پروفیسر ٹیچرز گورے مختلف ادارو افسران گورے یو جملہ بار بار ہوئی دا چا تک ایک کلام کنا کنی کنا سو کنا کنا ہوئی دا چا تک ایک کلام اوری یو سو خبری کی بیاوی اوری اور دا چا تک ایک کلامی وقت دیدی تا تا ہوئی وقت دیدی او دا بعض خلقو تک ایک کلامی سو پوچھوئی سو پا بایان کی جو ہے دیر دیر ہوئی
څوک چې دی چې دی ډېر و ډېر وي او څوک پکې چې کم دی چې کم دی چې کم دی والا دل تم ډېر دی څوک په بیان کې چې کم دی چې کم دی مونږ سره نو شرکین کې تبلیغ والا امیر صاحب دی دا امیر صاحب ته کې کلام دی خو چې څومره بیان کړی اب پکی کچے نمبر بیانی اب پکی ہوئی او اخوی کامیابی اللہ پر دین کے خدا او اللہ پر راضی کو او گشت بکو او تعلیم بکو او شبی جمعہ شبی اتوار لبسو او زبر تاں امیر صاحب پتی او سرا خلقم چارچ کے اوزانم چارچ کے او ندا چخبل تا کیا کلامی بولو دما تا کیا کلام سشے دے ناسو مر مشران سے دن گیری ناس کی دی مولانا بجلی گر سیب رحمت اللہ علیہ لی دلیم دے او ری دلیم دے او ری دلیم مولانا بجلی گر سیب ببیان کر یو سو جملے بے ہوئی داغت تا کیا کلام بتاو بیا بے دا سے آواز کرو عزیزان ندا مولانا بجلی گر سیب تا کیا کلام ناو قاضی حمید اللہ جان سیب دا چار سدے عالم گجروالا کی مدرسہ وا مفکر اسلام مفتی محمود صاحب دا قابل سرخیل عالم دینو اب اسٹوڈنٹانو طالبان دا درس کو دا غد تکی کلام سپیر اب دا سپیر سپیر دیر دیر وے سپیر او کو اسم نے پیجنی قاضی حمید اللہ جان وے شخصیت تا پنجاب کی خز سڑکونو تراؤتے وی باچہ سلامہ پنجاب کی خزی سڑکونو تراؤتے دا خز ریسو دے مشران تا پتا دا اگے تے میرا تن ریسوی اٹو لے خزی قاضی حمید اللہ جان صاحب ڈی تکڑے وی پختانہ چے موجود انشاءاللہ دا بی ہے جنازہ با اوباسو دا بی ہے جنازہ دا بی دینے جنازہ دا منشیاتو جنازہ ہاں ناگا با درس کی وی سپیر مات دا پنجاب یو طالب ہوئی التا وہ قاضی سے بار بار فرماتے سپیر تو یہ سپیر کیا ہو اس پنجابی دا سپیر نہ خبر سپیر تا ہوئی ماتو چے سپیر کیا ہوتا ہے میں قاضی سے فرماتے ہیں منحوس کے بچے کتاب کی طرف دیکھو سپیر ندا چخپل تا کہے کلام زما تا کہے کلام سے شہر ہے ایو سری بابا بیان کی چکم دی دیر دیر ویر چالے دڑک زما توجہ مڈیر اللہ دڑکڑی پا بازو کی باقیدہ خارخ لگو لی سو تیم زن لبرنان واخنے چر تزیاد کشی چاواتے چھے بیان تقریر کوا چکم دے پکی مو آیا اگواتے کسوک میں سر دتنی غس کی چکم دے کسوک میں سر دتنی غس کی چکم دے وہ بنڑما دا چکم دی نا چکم دی باہر ہستال دا تولے توجہ ورم ختمن قرآن حوالی سرا قرآن سر نسبت پیدا شو قرآن ختم کو الحمدنا والناس پوری دیر سپاری حفظ ناظرہ ناظرہ بانے قرآن ختم کو آگے حوالی سر چند گزارشات پا کائنات کے رفات اور عظمت شان و شوکت قدر و منزلت اللہ قرآن تبرکڑی قرآن کتاب حدا دی قرآن کلام اللہ دی پا دیر وقت دا خبردان سر نوٹ کے پا کائنات کی دا ہدایت کتاب صرف اور صرف اور صرف قرآن دی تورات تا دی وقت دا ہدایت کتاب نشوے لی زکا ار حالت کے رنے کم حالت کی چھے دنیا تر آگلے ہو زبور تا دے ہدایت کتاب نشویلی انجیل تا دے ہدایت کتاب نشویلی کل کائنات کے دا تمام کائنات دا انسانیت دا پارا دا ہدایت کتاب قرآن مجید دا ہدایت کتاب قرآن دا ہدایت کتاب قرآن دا ہدایت کتاب قرآن دے اور زم قرآن دل ترا وستم تم قرآن دل ترا وستی دا محفل دا قرآن دی دا مجلس دا قرآن دی اور پاسے دا ٹولی دنیا بادشاہانو دا او آیا دا ٹولی دنیا خانانو دا او آیا دا ٹولی دنیا نوابانو دا او آیا سردارانو دا او آیا کل کائنات کی نوی دولت دولت دا قرآن دی لوی دولتو قرآن دی لوی دولتو قرآن دی لوی دولتو قرآن دی اور داسی دولتو محاصل کر داسی دولت چه صدر سرا صدارت قبر تنسی وزیر سرا وزارت قبر تنسی خان سرا خانی قبر تنسی ملک سرا ملکی قبر تنسی نواب سرا نوابی قبر تنسی نسی قرآن والا سرا با قرآن قبر تنسی قرآن والا سرا با قرآن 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 قرآن والا سر
اسے کہتے ہیں، دولت اسے کہتے ہیں، ہر موڑ ہر موقع بانی سٹاپ پائی دے پارا سٹاپ پکار راشی قبر کے بڑے قرآن پکار راشی توجہ تارا چم سواب والا سنو، مال والا سر مال قبر تنزی، ایمان والا سر با ایمان قبر تنزی، ایمان والا سر با ایمان قبر تنزی، بیگالا کم سے کم سلامت کم سے کم نن ماس خودن ایک ہزار مرتبہ پر تصبو بانی دا وزیبہ کے چلوے دولت ایمان دے لوے دولت ایمان لوے دولت ایمان دا چکم چپ دی وطو سا پوری لا دولت وی لنے دی خیرن کا بات چلوے دولت ایمان دے پھلو پھلو آجی سے لوے دولت ایمان دے رسوب نوی لوے دولت ایمان دے لوے دولت ایمان دے پکے گے میں دروگ وائیو زمان تا سنے دا سالمی نمونی پیسہ دولت تے روکڑا ڈالر دولت تے درائم دینار دولت تے سونت چاندی پراپٹی دولت تے باغ دولت تے پٹی دولت تے غر دولت تے نجسے لوے دولت ایمان دے لوے دولت چھ ہزار مرتبہ بار بار دا ہزار مرتبہ ہوئی لوے دولت ایمان دا ظالم صرف یو ضروری آ واہ دامکی او دولت آو آو ویلوی دولت ایمان دے وی دولت ایمان دے مسئلہ صرف در ایمان دے مسلمان پہچان ایمان دے مسلمان برا جمع کی گئے پر ایمان باندی دستا دا کافر نا امتیازی شان ایمان دے تا دا کافر نا غرائی پر ایمان پا دولت باندی نا سائنس اور ٹکنالوجی باندی نا ستا غراوالی ستا پوکیت انتم من الادم والادم من التراب وليس عربي على عجبي فصل الا بالتقوى بالتقوى ستا فوقية ستا فزيلة ستا ربا ستا بهجان ستا شان ايمان دي سشي دي اسي خبكي يا مك ايمان تم دولت وي پختنا بيابد ايمان پا حفاظت پوي دي بيابد ايمان دي باقه ولا من پیسو تا دولت وي اي جسے بینک دی خدای حفاظت کے حفاظت پلار پنیکل سماستا دا ایمان زائل کول والا پلار پنیکل زمانگ دا تولو دشمن شیطان دی دشمن شیطان وہ ہے دشمن شیطان دشمن شیطان اچھا خبا کی دوسرا دی دشمن شیطان دشمن شیطان دشمن شیطان ایمان زائل کی زماستا ایمان خرابی سرمایہ ایمان دی سرمایہ قرآن دی ایمان عمل صالح دا پاکستان کرنسی جدا دا ہاں افغانستان کرنسی جدا دا ہندوستان کرنسی جدا دا انگلستان کرنسی جدا دا اور دا آخرت دا قبر کرنسی ایمان عمل صالح قرآن اور سنت دی ایمان عمل صالح دا دا آخرت کرنس توجہ منگ چی مڑ شو شناختی کارڈ برا سر قبر تزی پرشتو تا بسنگ پتا لگی چی پاکستان میں تشریف را وڑو وہ تو ادھر انٹروڈکشن کیسے ہوگا وہ پہچان کیسے ہوگا تعارف کیسے ہوگا توجہ زماستا پہچان خونن شناختی کارڈ اور پاسپورٹ دی زان سر بداولو چی پرشتو تا خو پتا لگی چی دا چم میں تشریف را وڑو چم توجہ پہچان ایمان دے بولے پہچان بچا کم جماعت کم تنظیم کم پاتے سر تعلق دے سلام طول تکم اگر سم پخبر سے خود مسلمان پہچان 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 ماتا انٹروڈکشن پا جماعت سرم کوا پارٹی سرم کوا انٹروڈکشن پا ذات سرم کوا پا قوم سرم کوا توجہ مسلمان پہچان ایمان پہچان پہچان دولت سرمایہ اگٹا دیا پاسا ایمان اگٹا پاسا قرآن اگٹا حدیث اگٹا شریعت اگٹا طریقت اگٹا ختم نبوت اگٹا عقیدہ اگٹا نظریہ اگٹا مشن توحید اگٹا مشن رسالت اگٹا توجہ لوے دولت ایمان دے لوے دولت ایمان دے لوے دولت ایمان دے قبر تبا مونگ سرسزی ایمان خانی بزی ایمان تانا چم سوات یو خان مڑو پنچ کروڑ روپے و سر قبر کی خاہ کڑے میں چاہتے یاد شیئے
دی سوچ کې لاړ چې دا قبر کوم ځای دی چې کولر یې کو پیکچ پکې پروت دی پیکچ پیکچ مال والا سره مال قبر ته نه ځي ایمان والا سره ایمان ایمان والا سره ایمان نن د محفل د مجلس نچوڑ خلاصہ دا مسلمان ایمان بگٹو سشے سشے میں ایمان کو گٹا قرآن کو گٹا پختن وی دیران گٹم دیران جرگی مشران راج مشیو ماتی جی سیم خیر دی وی دا پا دی دیران بانی مقدمہ دا پا دیران جرگا دا دیران گٹا تکرچا دیران او حیران تیا خبر دا دا مسجد دا پارا بخلق اس مکا وقت کولا مدرسې د پاره به ځمکه وقف کوله پښتنو د جنازګاه د پاره به ځمکه وقف کوله اور د اجرې د پاره به ځمکه وقف کوله نن به د مسلمان نه ځمکه اخلي په پیسو باندې جمعات لپاره ته خو مسلمان یې ما له ځمکه راکړه جمعات جوړم ته به په ما ځمکه خرڅې جمعات لپاره تم کیسې مسلمان هو نن به د مسلمان نه ځمکه اخلي په پیسو باندې جنازګاه د پاره عیدګاه د پاره مدرسې د پاره شکر دی شکر دی دلته د حاجي صاحب سره میلو شم وایي ځمکه یې وقف کړه د مدرسې د پاره سبا بیا چې د کومه دی وقف کړه دا دې وګټل او دا دې ملکیت دی او دا نوره ټوله سي پالتو ده اصل ځمکه هغه ده چې تا د الله د دین د پاره اعلی کلمة الله د پاره وقف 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 کړه خفه کیږي ما لیکن ان شاء الله ټول به کرخې له سره راوړي دا مدرسو سره تعاون پر رضا کوي که په زوره کوي پر رضا کوي که په زوره کوي او لږ صبر وکړي هر چا خپل خپل نمبر تیر کړ پوران خپل نمبر تیر کړ نوی خپل نمبر تیر کړ کوتک او لوړ سوپاری نمبر تیر کړ او پاچوالم نمبر تیر کړ ان شاء الله د مولا نمبر را روان دی ان شاء الله ان شاء الله هغه که صبر کړي ډیره مزید وکړي زما نمبر در باندې روان دی په وطن کې مولا عمر مریدانو تول پٹ کے سر انقلاب راوست پاکستان کی پیرانو تبلیغیانو سپین پٹ کے سر انقلاب راگے اور پاکستان کی زیال پٹ کے سر انقلاب روان دی انشاءاللہ رضی اگر اس نزدید ہے انشاءاللہ پزور با دی مولا کوم پزور انشاءاللہ کہ تا دی کر خیر سر رو نو وایا نصیتون با دی مڑا رو وات با چی پا نصیتو سنو نصیتون سوک سمیدو اگر تبلیغ والا پیرانو سمکڑی او دا نور ماتا پرید والا کل تکوی ہیلی شاوا والکا مسل کوتا کن والا ور بازی بازی باقی دمان گواری اور صرف پا نصیت کار نکلی اور صرف مزمت کہ تب پا سوشل میڈیا ہوئے کہ مزمت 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 سر جی بات مزمت کی نہیں ہے اسے مزمت نا صدر دا دے بازو بازی مرمت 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 مکومہ توجہ کنی ورشا دا ڈبل زیرو خبر دے آخلا ورشا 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 بازی بازی سپیر و گزار واری پا نصیت آرسوک نسمیگی اصیل دا اشارہ دا اصیل دا کم اصل دا کوتا کم لور دے لہذا مساجد آباد کو مدارس امام راغب یا جملہ ذکر کری دا الاسفہانی کتاب لکھلی المفردات المفردات کی علم سے یا کر تحقیق ذکر کری اور بیا لکھلی قاب کی اشارہ کری قتل اولاد پا بیا امام راغب ذکر کری قتل اولاد پا دو قسم دی یو قتل اولاد پا زمانہ جاہلیت کیو اگر قتل اولاد سلویان پیدا شوی جندے بے خخولی بیٹی کو زندہ در گور کولی جندے بے دفن کولی رب نے فرمائے بے ای ذنب قتلت بے ای ذنب قتلت فکم جرم قتل کرشوی یو قتل اولاد پا زمان جاہلیت کی او تاکیو امام راغب فرمائی دویم قتل اولاد دادے چاچے اولاد بچی دا قرآن نے محروم کر حدیث نے محروم کر شریعت نے محروم کر طریقت نے محروم کر دینی تعلیم اور دینی تربیت نے اولاد بچی محروم کر دنیا حرص دو جی دنیا لالچ دو جی دنیا محبت دو جی چا بچی دا قرآن نے محروم کر امام راغب فرمائی دا قتل اولاد کے داخل بھی تا چې بچی دا قرآن محروم کړو پدم د پیسو مشین وی اولاد بچو نه د پیسو مشینان جوړ کړو لہذا اولاد بچی سکول تا کالج تا یونیورسيټي تا ما د 13 دسمبر نه واخلی نن دسمبر ختم شو جنوري شروع شو ما متوجه هغه دسمبر نه ما د ایجوکیشن دی پاکري پاکستان کې ما د سکول کالج یونیورسيټي دی پاکري توجه ما دا خبره کړ چې په یو ملک کې د ایجوکیشن اداري بند شي وایا دا د مون ترقی د کتنزل دی سرجی پروفیسر صاحب وای ٹیچر صاحب وای هو آیا هو آیا ایجوکیشن اداری باندې ترقی د کته نسل دی بوله او سیبان وای غ شامټن بیا تشریف راوړي استقبال ته وړي خچل مروجه ته جوړ کړی دی چې دا حج سیزن راشي دا سر را پورته کی چې روجه را نږدې شي دا سر را پورته کی توجه دا
دا په دې نور روزو کې کم ځای مال بیا روزه خرابوي خرابوي کنه خرابوي وایي مړ لګه خدا خو ځوي کنه لګي ایمان پاور دی ایمان خرابوي کنه خرابوي توجه دا د مخکینی ملت مخکبا یو مل په بل ملک حمله کولا ایټم سره هغه ایټم چین جاپان اور ګورا ہیروشیما اوگورا ناگاساکی اوگورا ایٹمی ہتھیار سر حملہ کولا سرجری ریکویسٹ اور درخواست کوم نن یو ملک دبل ملک تباہی دپارا نظام معیشت تباہ گئی نظام تعلیم نظام ایجوکیشن تباہ گئی ورشد ما ایجوکیشن ام اوگورا سما نظام معیشت ام اوگورا تمام سٹوڈنٹان پیرٹ کی نشتہ ٹیوشن نشتہ ہوم ورک نشتہ لیکچر نشتہ لیکچرارم نشتہ کلاس روم سٹوڈنٹان ٹول پبجی کی پریپائر لائے لڈو کی خیرن کا بچہ توجہ پبجی کے پریپائر اور مشرانو تاسو خپکے گے ماں تاسو اس پتہ نشتہ توجہ زما سٹوڈنٹان پبجی کی پریپائر لائے لڈو کی پا موبیل کی اسلام اور زما خود پاکستان تا گیم نہ منی کی گیم کو ایکسرسائز والا گیم گیم کو وردش والا گیم کرکٹ کوا ہاکی کوا فٹ بال کوا کبڈی کوا ز کرکٹ کو الحمدللہ ثواب پنیا گیم کو ایکسرسائز کو بیٹ انکم کم زیادہ تر بالنگ کم ز بالنگ کے چینج اپس کو توجہ کرکٹ کوا ہاکی کوا فٹ بال کبڈی کوا توجہ موبائل گیم سر وردش کی گی ٹیچر حضرات رات ہوا ہے نہ موبائل گیم سر وردش کی گی کم اسٹوڈنٹان کے موبائل گیم کئی دنا ڈاکٹر انجینئر سائنسدان دا پاک آرمی کرنل میجر لیفٹن برگیڈیئر دا خیبر پختونخوا دا پولیس ایس پی ڈی ایس پی آئی جی پی جوڑی دیشی دا پبجی والا اسٹوڈنٹان شام ٹونگ گان جوڑی او دا بیا کلپ در کم چې شام ٹونگ ستو او ستنو توجہ ما دا بازی بازی کسان سپرس پر کئی وی ما سر اغت موبیل نشتا او ما سر وڑو کی موبیل دیو سادا موبیل پا دی وڑو کی موبیل دا خلق زان سپرس مای ما تا پتا دا تا پا دی وڑو کی موبیل کی ماران جنگے لکا دا ما دی وڑو کی موبیل کی مخدا مار والا گیمی او ما رو رو غٹی گیو کرنچ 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 او رو رو غٹی کرنچ پریدا غیر انگیزانو حکار کری تاچی ٹینڈت کئی پا وڑو کی موبیل کی لحاظ دا موبیل غلط استعمال نبسان بچ ساتو کا نبساتو شان سٹوڈنٹانو تا نوجوانان تا ریکویٹ اور درخواست کرتا ہوں نا موبیل گیمو نا پبجی پریپائر لائے لڈو نا دا چاچا بائی کار دی بائی کار انشاءاللہ چند سو دا ایڈوکیشن دپا وارن دا سکول دپا وارن دا کالج دپا وارن یونیورسٹی دپا وارن نظام تعلیم دپا وارن توجہ اور یو جملہ بڑا ذکر کم پزولیات نوزان بچ